علما کرام فرمایي یو صحابیه زنانه وه، دې ته الله جل جلاله ډېر زیات حسن او جمال ورکړه، ډېره ښایسته زنانه وه. د دې واده وشو او واده یې د داسې صحابي مبارک سره وشو چې هغې ته هم الله جل جلاله ښه ډېر مال او دولت ورکړه. او د دواړو چې کله واده وشو ډېر د ښایسته د آرام او د سهولت زندگی به یې تېروله، د مینه او د محبت زندگی به یې خپلو منځونو کې تېروله، یو بل نه ډېر زیات خوشحاله ول او ډېر په راحت کې ول. خو کلونه تېرېدل، یوه شپه د خاوند د شپې راپاڅېدلو او د خپلې بیبي ته یې ویل چې زه تږې شوی یم، ما ته یو ګیلاس اوبه راکړه. هغه ورته ډېره ښه ده. دا ښځه چې وه د خپل خاوند ډېره زیاته تابعداره او فرمانبرداره وه، د خپل خاوند به یې ډېر زیات خیال ساتلو. نو لاړه او چې خپل خاوند ته یو ګیلاس اوبه راواخلي، چې راتله خاوند یې بیا ویده شوی. دې زنانه دا ګیلاس اوبه داسې په لاس کې نیولې او تر سهاره پورې ورته ولاړه ده چې کله مې خاوند راویښ شي زه ورته د ګیلاس اوبه ورکوم. تر هغې وخته پورې داسې ولاړه ده. وایي داسې نه چې خاوند مې راویښ شي او زه ویده شوي یم، وایي دا خو د خاوند په خدمت کې به کوتاهي راشي، زه به تر سهاره پورې ورته ولاړه یم. خو چې کله خاوند سترګې راپورته کړي نو ښځه ورته هماغسې ولاړه او ګیلاس یې په لاس کې نیولی. نو خاوند ډېر زیات خوشحاله شو، ورته ویل ته ټوله شپه ولاړه وې؟ وایي زه ته ټوله شپه ولاړه وم. وایي ته خو به ډېره په تکلیف شوې یې، تا خو ډېر مشقت تېر کړو، ټوله شپه ودرېدل دا خو ډېر سخت کار دی. او خاوند یې اوبه وڅښلې، ډېر زیات ترېنه خوشحاله شو. ورته ویل چې ای بیبي تا زه نن خوشحاله کړی یم او ته ما ته نن چې هر حاجت وایې، هره غوښتنه او هره خبره چې کوې نن درته منم، هره خبره چې کوې راته ووایه. هغه ښځه ورته وایي چې رښتیا داسې ده، ته په خپله خبره کې رښتونی یې چې زه تا نه څه وغواړم هغه به پوره کړې. وایي ما تا سره واده ده، ته چې ما نه څه وغواړې زه به هغه نن تا درکوم او ستا حاجت به پوره کوم، تا به زه خوشحاله کوم. ښځې ورته ویل که ما خوشحاله کول غواړې نو ما ته طلاق راکړه. خاوند یې حیران شو چې دا څنګه غوښتنه ده، دومره نیکه وفاداره حسن او جمال والا بیبي خو نه پیدا کېږي او دومره نیک کار یې کړی دی او په د هغې په غوښتنه کې ما نه داسې دی چې ما ته طلاق راکړه، دا څنګه غوښتنه؟ نو خاوند یې حیران شو. ورته ویل چې ای بیبي آیا ته زما نه خفه یې؟ ما چېرته خفه کړې؟ زموږ ژوند سخت دی، زه دې نه خوښېږم، څه وجه ده؟ نو بیبي ورته داسې خبره نه ده، ته مې هم خوښېږي او تا زه په تکلیف کړی هم نه یم، خفه کړی دې هم نه یم، خو بس تا راته وویل چې زه به ستا حاجت پوره کوم، زما حاجت دا دی چې ما ته طلاق راکړه. نو اوس دا خاوند ډېر زیات حیران شو. ورته ویل داسې کار به وکړو چې سبا ته به نبي علیه الصلاة والسلام ته ورشو او دا مسله به هغه حل کړي او تر سهاره پورې صبر وکړه. بیبي ورته ویل ډېره ښه ده. چې کله سهار شي ور به شو. خو چې کله سهار شو دواړه روان دي، دا بیبي ورته لږ زر کوه چې ورشو نبي علیه السلام فیصله وکړي. خو چې په لاره باندې ځي، په لاره کې یو پوله راځي لښتی غوندې دی چې خپه دا خاوند اړی نو وغورځېدلو. چې کله یې خاوند وغورځېدلو خپه یې سیرې شوله او وینې ترېنه روانې شولې. دې ښځې زر رامنډه کړله او د خاوند د خپل لوپټۍ راوست، د خاوند پښۍ پې وتړله. خاوند ته یې زه چې ځو واپس کور ته ځو. وایي ولې؟ وایي زه تا نه اوس طلاق نه غواړم. وایي مخکې مې درنه طلاق غوښتله خو اوس یې درنه نه غواړم. وایي ولې وجه څه شی؟ وایي وجه به درته کور کې ووایم، اوس راځه چې ځو. واپس کور ته راغی. خاوند هم حیران دی چې دا ښځې را سره کوم پروګرام شروع کړی دی، کله وایي طلاق راکوه، کله وایي مې راکوه. خو چې کور ته راورسېدل ښځې ته وایي چې وایه په دې کار مې پوهېږه دا دې ولې را سره داسې وکړل؟ هغه ورته وایي ډېر موده مخکې ما تا نه یو حدیث اورېدلی و، تا ویلي و چې نبي علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي کله چې الله جل جلاله د خپل یو بنده سره مینه شروع کړي او محبت ورسره شروع کړي، په هغه باندې تکلیفونه راځي، په هغه باندې مشقتونه راځي، داسې مشقتونه پرې راځي لکه سړی چې د پاس بام نه څوک اوبه راتوی کړي او ځمکې ته څومره زر رارسېږي که نه؟ پاس بام نه اوبه راتوی کړي او ځمکې ته رارسېږي که نه؟ څنګه چې زر د اوبه رارسېږي دغسې په دې انسان باندې تکلیفونه الله تعالی راولي، خفګانونه پرې راولي، مشقتونه پرې راولي. وایي زه تا ته ما کتل دا دومره کلونو په تا باندې نه تکلیف راغلی، په تا باندې نه مشقت راغلی، نه در باندې تبه راغلی، نه د سر مات شوی، نه د لاس مات شوی، نه پښه. وایي ما ځان سره سوچ کولو ده سره لکه چې د الله تعالی مینه نشته، لکه چې دا کس د الله تعالی نه خوښېږي. نو چې د الله نه خوښېږي نو زه ورسره ولې ژوند تېروم؟ چې د الله نه خوښېږي زه ولې خدمت کوم؟ چې د الله ورسره مینه نشته نو زه هم ورسره ژوند نه تېروم. نو ما ځکه درنه طلاق وغوښتلو. نو دا خاوند یې ورته وویل وایي چې اوس نو څنګه حساب دی؟ وایي اوس چې سهاره کې ما او تا د نبي علیه الصلاة والسلام مجلس ته ورتلو، په لاره کې ستا خپه زخمي شوله، نو ما وکتل چې او تا باندې خو هم تکلیف راغی، ستا خو هم خپه خوږ شوله، نو پوه شوم چې ستا په ایمان کې فرق نشته او الله تعالی تا سره مینه کوي، نو زه به اوس ټول عمر ستا خدمت کوم او ستا به خادم او تا به خوشحاله ساتم. نو علماء کرام فرمایي په هر چا باندې که تکلیفونه راغلل، مشقتونه راغلل، خفه کېږي به نه، داسې به نه وایي چې الهه یو دې زه کتلی یم او په ما باندې غمونه راځي. دا چې غمونه در باندې راځي، دا تکلیفونه، دا غریبي، فقیري، دا ځکه راځي چې ته الله ته ګران یې،
تر ټولو نه سخت تکلیفونه په چا راتلل؟ پیغمبرانو. بیا په صحابو، په تابعینو، په تبع تابعینو همداسې ورپسې ورځه. څومره چې نیکان خلک دي په هغوی باندې تکلیفونه راځي. نو داسې به نه وایي چې ما باندې ولې تکلیف راغی، ولې خفګان راغی. دا در سره د الله مینه ده ښه.